د سپیشل مهربانو بخون کې خدای پرامه په سلامونو مو هرکلای کوم د نن شپې د نن فکر په پروګرام کې را سره میلمده د خړو او درملو د ملي ادارې مشر ښاغله ډاکټر عبدالباری عمر تاس ته خږلاس ویم په خیر خلاص پروګرام دا مننه خوشاله اوسه عبد الراسر په تالار کې مازرین ستو دوه کولای سیده پروګرام په جریان کې خپل پښتني ولري عمر صاحب سره واند دی د خړو او درملو فیملی ادارې بسم الله الرحمن الرحیم په پایل پا کې تاسو پا او استادو ټول درنو همکارانو او کارکونکو په تالار کې ناستو لرنو او استادو دې تلویزیون محترم لیدونکو ته خپل سلامونه کوي چې هله وړاندې کوم وعلیکم السلام الحمدلله تاسو ته ښه معلومه ده چې په 13 او 2 کلونو کې موږ تاسو دې نظام په مختلفو برخه کې د دی ډېر پرمختګونو شاهدانیو س یو هم هغه د خړو او درملو د ملي اداره پرمختګ نو وخت او ابتکارات لله الحمد مونږ وکولای شو چې په تیر دوو کلونو کې دغه اداره ته پراهه وسهات ورکو د خوراکي توکو خندیتوب ته کار وکړو او دغه برخه شمه کې هیڅ هم نو غیر فعال او هغه فعال کوو د درملو چې بي تجهیزات او هغه شویند موادو سه دصابون او شامپو دتورت تا نور مواد د پدې برخه کې كي د کیفیت کنټرول د واردات او تولید ترمن انډول ساتنه د دې برخه تشارنه بلاخره د ټولو برخه لپاره د قوانینو مقرراتو جوړول او ورزیدہ ورل اشخاص په دندو ګمارل ولایتي د فاتر فعال کول دا څوم مهم کارونه دي د خړو او درملو په برخه کې اصلی دغ د دغه ادارې تشیده نو ډېرې مهمه پښتنه ته تاسو اشاره وکړه د ډېرې مهمه پښتنه د ځواب سي د خړو او درملو ملي اداره د دا یو مستقله اداره د سند لري ترڅو په ټول هیواد کې د خوراکي توکو خوندیتوب یا مسؤونیت او همدارنګه د درملو طبي تجهیزاتو کیفیت او مسؤونیت د کنټرول پی او لدی څخه اطمینان حاصل کی او په نتیجه کې مونږ ولسم وکولای شي چې په اسانه او ارزان ډول مسؤونو با کیفیت خوراکي توکو او درملو ترلاسه شي ولري دغه هغه عمومي تعریف سو د دی دې ترڅنګ لږ مهم دندل لري دا اداره کچیر ته پټولو دند ورناچو چې دغه وخت مزایسي خو په لنډه کې دمره در تویلې سم چې دا اداره حياتي او اقتصادي ارزښتونه لري کچیر ته دغه اداره فعالوي دا اداره په خو لاړوي نو دلته مونږ او تاسو صالحه ټولنه زهکه کله سه په وټولنه کې غذایی خوندیتوب نوي هلطه ام قسمه قسم, قسم, قسم امراض موجود وي سړي غذایی خوندیتوب آ... د عدم خوندیتوب له عمله آ... د نړی پر مختلې هوادونه هم کړیږي خو هر هواد په خپل برخه کې ډیر څه کوي او موږ هم باید وکړو مېرمنۍ مېرمنۍ دا سه د دیتر دی څنګه آ... د دی د حیاتی ارزښت دا دا څه چېرته خوروبه کیفیتو مسعونو الفيزیکي کیمیاوي او بيلوجيکي اړه نو خلق ته به د خلکو صحت به جوړوي او ناروغانيږي بنه به کیفیت درملو مخني ولي او څومره خوراک کنټرول کړی دي منګ ډیر کار کړل الله الحمد لتهر دو کولونو راځي مختلف طرز عملونو ورته جوړسي وي دي ګمرکات او ته ممندګانسته ولي دي په ولایاتو کې ولایتي د فاطر فعالیت وسوي دي مخکې د دا ادارې تر تر کابل پورې منحسره او حتی د کابل په ښار پورې منحسره او پولیسوالویکې فعالیت نلر لوي لا سراوندې ساسو چې په دغه برخه کې مهمه خبره دا ده چې اول سیستم به جوړ شي سیستم سازی خپل لوي لا سراوندو درس موږ لوې سیستم جوړ کړی دا د دغه سیستم نه و سیستم نو قانون نو ځین ریاستونو کې درې نفر نه واستو په جنو کې به خې ریاست نوم وو خو یو رئیس به حتی امريتونې نو معلوم نو اول موږ سیستم بندې کاړو تداری تشکیل له 270 نفر نه ډیر 1400 کسانو ته رسیدل ولې اتی د فاتر مفالک له لیباراتوارونو بندیکار وسو مرکزی لیباراتوار مقوی په قندهار کې یو لیباراتوار پیټه کې شپږ دی غذایی ټوکل لیباراتوارونو ستحتکار د سپر روانو دوه میاشتې کې ان شاء الله افتتاقو په چلو ستر روزونو کې چلو ستر لیباراتوارونو سهغه په ډیر لوړه کې چلو لیباراتوارونو دی د سیمې دی, دی دنیا په سطح باندې غټ لیباراتوارونو دی هغه به هم ان شاء الله کار پیلو کیږي ترې نهایي سوی دی او دغه س قانون جوړسودې غذایی مسؤونیت برخه د غیر فعال او د فعال سلو او بازارونو کې نظارت ډیر سره شروع سودې قیمتونو په کنټرول بندیکار وسو مهمه خبره هغه صنعت په دې برخه کې چې داخلي تولیدات او حمایت د دا داخلي تولیدات تګهر کول کل سې منتزه د ادارې ترغولو په هغه وخت کې د موږ داخلي تولیدات په 15 سلنه کول شوې چې افغانستان د ولس ضرورتات مرفوکړي وس لله الحمد د 53 سنه ترشدله او کوشش کو سمغه نورن پور مختغو کپ دې برخه کی وس حتی موږ دې ته هم آماده یو یو شمیر هوا دونو ته افغاني درمل صدر کو چې پر روانو لندن روز کې به ان شاء الله ته صادا کار کی نه کید مخکې دا کار نه کید مخکې د امپنګ پالیسي نه وی لاري ټولي ور تخلاص شي او هر چا هر څره ولایسوي جواز پکې مطرح نه او اشخاص پکې مطرح نه زني دا سه مشکلات ولڅ غی اداري فساد د دې تور ته ځیني نور مشکلات نو د افغانستان د دوا او غذا په مارکیټ کې یو قسم انارشیزم او دلطه مسؤلیت چانه پېزاند دلطه کیفیت چانه پېزاند خووس لله الحمد دې برخې ته ډیر کار سوې عمر سه پرون چې دغه اداري کار لنشتون سره مخامخ و آیا مشکلات نو چې نن دغه کار تاسو کوی معلومه ده ک کار نکيده نوې پیسې درمل او غذایی توکي په قچاقي ډول ورول کېدل قچاق <applause> تنها د معنا نشي دي حکومت له سترګو پټ راوړي قچاق دته وایي دموکو اصول کې چې یو څوک د وایو یا غذایی توکي یا طبي وسایل افغانستان ته راوړی دی هغه هیڅ جواز نلري شرکت و نلري او هغه مربوطه د کیفیت او مسؤلیت د اطمینان سکوم اسناد دی هغه په لاس کې نوي زیدي دنیه په مختلفو طورو بازارونه کې د واو غذایی توکي خریداري کوي افغانستان ته راوړي چې حتی د حلال او د حرام معلومات هم نکږي دغه برخه موږ کنټرول کړ او وس الحمدلله موږ ترټولو لوی لستره روانه غدار چې موږ د درملو قاچاق بن کړي لست فیصد کار کيده لست فیصد 50 فیصد خامه خاکي د اداره موجوده وه خو اداره سپ د کابل تر خار پورې منحصر و حتی د کابل پورې هم کنټرول نو دا وستا سی و ګوري د موږ د نظارت ټیمونه هر ورځ دا शिवराज نست چې دوی داسې یو ګودام نه کښب کوي چې په هر کې د زړې دواوی نه وي پرته او هغه ترې دوی نه ویلی بلونو راوړي نه ویلی بلونو ور باندې لګي نو اوس موږ ډېر قوی کار شروع کړي په مختلفو مارکیټونو بازارونو کې کار کو ډېر داسې فابریکې وې چې نوم یې د فابریکې او په کورونو کې درمل جوړېدل او لیبل بری پاکستان او د هندستان او د نور هیوادونو په لګېدل نه تنه لري درمل او برخې کابل کې دغه شوینده مواد دی غذایی توکي دی زه خپل لملګرو سره د شپې راوتو لې او شپه تقریبا د شپې 12 بجې وي دی کابل منډي شوخادل تسکوم مارکیټونه دي خلک د شپې پکې اوسېږي او تاقونه نیولې دي نن نه پو تاقونه کې بورې او بکولې او کې مې واده غډول د ایران په نوم مرباوي جوړولې دی ترکیه په نوم باندې مرباوي شهد د ځینی نور مواد غذایی توکي به جوړول او بازار ته ورانډ کول څه هغه ليله الحمدوست ډېر هدا پوری کنټرول شوی وسته کنهسته کله <سؤال> درته هم سنست دا خبر زکه نا سمويسه افغانستان یو ډیر لوی هوا د لوی جغرافيات د سلوي مللونو فصلي خامخه یو چیرته غیر قانوني کارونه تر سر کېږي خو دا چې لکه څنګه چې مخکي په ازهار ډول تر سره کېدل په ډاکټر سره تر سره کول او په لوی خاورونو کې تر سره کېدل هغه الحمدلله په مطلق ډول وسبندي او د موږ تر ډیر قوي 4 لاندې د موږ ټیمونو شپاورز کار کوي موږ چې لري ساتنې وزارت ټیمونه خلک څومره همکار دي درسره خلګم تر ډیره حدا پوری همکار دي د موږ وزارت ټیمونو سره رابطه کوي او معلومات اور توور او کوي موږ هم د خلکو د معلوماتو په اساس باندې په لټنه کې تحقیق کوي او له غنور استفاده کوي ولی پروند د اداري کار نکول <سؤال> کلس ديو نظام اساس هغه خراب خود لسوي وي او طاحو نلري له غسر د ملت او د خپل وس غمنوي له غسر د وطن د خي رازي او ابادي فکر نوي نو اداره به چر تکركي د معلومه خبره ده مهمه خبره په کورني کې پلار وی کلس پلار سمين کورني موږ سره سموي ک پلار به لارسو نو فکر نکوم چې د اولادونه د کورني دي په سم لار باندې لاړ شي په निजाम کې هم د نظام رهبری مهمه ده تعهد نو اداري فساد او شترا رسیدلی د پیسو په مقابل کې هر ناممکن کار ممکن نو په همدې اساس کار نو سره په اوسنی اداره کې فساد ست الله الحمد موږ د فساد مخنیوي لپاره ډیرڅه کړی دي او موږ چاته اجازه په هیت صورت باندې نور کوو چې هغه فساد او کې کچیر ته احیانا یا وټی څو د با مامور چیرته دی واریځې په نوبته مخ کې کول او ورسته کول او کې 500 زر افغاني فساد کړی وي چې موږ یې ګرکو هغه هم موږ د استخباراتو مربوطه ریاست ته ماریفي کوه هلته تحقيقات ورڅخه کیږي نو هغه څه چې هلته مخکې نظام کې روان ول او سلسله الحمدلله زه تقبل ولسته او تاسو ته اطمینان در کوم چې هغه څه نست د فساد پر وړاندې مقاتيه چښته زيني مولګری ما توای وته ډېر جدي دی دماغ یو خبره داداسه چې څوک په فساد گیر کم او یا څوک فساد کړي هغه باید په مطلق ډول سره منفک همسي محکمې تام عارفي سي او علنيه محكمة واسي کفر موقيف کوي هر څوک وي هر څوک وي که مشير وي که کشر وي که هر څوک وي هغه باید علني محكمة سي یو نور تعبرات سي او بل خبره داداسي دغه دغ زورې دلي کړي د ملت لغوه خو څو ځان تږه کوي هغه باید جدي مجازات سي او په هیڅ ډول باندې د بخلو وړ نه دي قچاقي درملو مخ هم څومره نیولې تر ډيره حد پورې موږ د قچاقي درملو مخ نیولې وستا چې ګوري چې په ټولو ګمرکاتو کې د موږ نمائندگان شتون لري کچیر ته د موږ د اداري اسنادونه لري او د کومي کمپني نشي درمل راوړي د یغي کمپني اسنادونه لري موږ غو درملو ته اجازه نه ورکو هغه څه چې پاتې دي لته چې مخه نه دی نیول سوي یو ځنې خبره داد سه افغانستان کې تیره ټول ټول له فتو کالونو کې کوم نه خاله تیری سوي دی هغه نه خاله نس کې د لیس په یو کالو دو کالو کې مونږ هرڅه کاور کوو هرڅه ټول مشکلات راپسی تاسو معلومات تاسو مونږه مالیستونو سره مخیو مونږه بشري ستونو سره بشري منابعو سره مخیو مونږه د متخصصینو بستونه تقریبا څلور زله اعلان تورکړي سی ټیټ ماشبه کې شپې ته زره افغانۍ د شپې ته زره افغانۍ خوب یا هم سکلموګی امتحان واخلو دا چې ورخلق څوک نیوي چې غردې د برخه تخصص ولري او د مالي منابعو نشټونده د بشري منابعو نشټونده دغه دوه برخه د دې سبب سوی دي چې زموږه ځینی برخه لکه تکنيک البته د دې سبب نه دي سوی چې غردې فلج کی فلج نه یو روان یو په مخ بندي خو په ځینو برخه کې څنګه لازمه ده هغه سپر مختخ سبعد مونږ په یو کال کې وکړو نو د دوه ستونزو لامل مونږ مجبور یو چې هغه مزل مونږ په دوه کلو کې به تیرو کې د درمل او قاچاق یو جدي ستونزه په افغانستان کې واکثريت وخت انتقادات هم دا و چې ناروغ لمدی کوله چې درمل کیفیت نه لري نه جوړیږي یا هم حالت نور نورم خرابېږي قاچاق حکومتونو لاره کېده او تاسو دغه لارو مخنیوي کړئ قاچاق د درملو په مستقیم لوې لارو بندي کیده په لوې لارو بندي موټر راتل غمرک ته راتل غمرک به ما خپل محصول لفاسات مقابل کې کم ورکاو او دغه درملو به هیڅ قانوني اسناد نه لرل په هغه وخت کې د اسلامي امارت لراتک سرسم الحمدلله دغه برخه کنټرول سوی ده اوس کو څوک درمل راوړي د هرې کمپنۍ هغه کمپنۍ باید مربوطه اسناد د خلکو ته پلاس بندي ورکې چې هغه مختلف اسناد د موږ د هغو اسناد لوریت د کیفیت غورو د هغو اسناد لوریت کمپني د دي ضمانت کړي د خپلو درملو به موږ کولای شو چې په ډاډزړه باندې د درمل بازار ته ورانګو کچیر ته یو څو ګلاردسي کمپني تزمين نوي ورسره مربوطه د کیفیت اسناد نوي ورسره د موږ د اداري جواز او د راوللو اجازه نامې نوي ورسره دغه درمل بیا په چاڅاخ دلالت کوي کڅه هم د مستقیم لار باندې راشي موږ د دې درملو سره کلک مخالفي مخ او موږ مخنیوي کړي د دې برخي د الله شفافیت او جوړښت په خاطر پرمختګ په خاطر موږ اداره ډیجیټलाइज کړه تر اجمکي تسهیل د سمغه افتتاهه روند د ډیجیټलाइज د برخي کمپیوټري ورتوي او برخنايي ورتوي پیغام جب برخنايي موږ ووس کڅوک درمل راوړي دولاري, دا. نو موږ خاريجي کمپنی ته یو لنک خپل ډیټابیس ورکو مخ خل د درمل افغانستان تر اورسیږي د درمل په حق له ټول معلومات له مکسر شرکت سوي او بارک کوډ سیستم باندې موږ کار کوو چې هر درمل به بارک کوډ لري ایم آر پی سیستم یا ماگزیمام پرایس هغه څه د یعنی په دوا عزمي قیمت په افغانوی لیکل په دې باندې کار کوو چې د موضوع وس احتکار ده نو داسې په دې برخه کې ډېر لاست راوړندل شي ناختو واسطه چليږي شنوغه د واسطه په امارت کې تر ډېر حد پورې نه چليږي ځکه دلته د یو نظام د اسلامي نظام د دلته د استعداد مطابق به هرڅو راځي خپله مثال ده د سې موږ تقریبا 500 خليب هستند لرل دي ولایات او د مرکز په خاطر باندې مو کولای شوې سويسي د واسطه شنوغه په اساس انده ټاکنه کړي وي خونه مقدسونه کړه موږ د ټول بستون دي اصلاحاتي ادارې لاره امتحان تور کړه اشاره لیست پروسه اخلاص وسو او اوس د هفته پروسه لخير افتتاحیه غونډلورو او د امتحان پروسه د هفته پروسه بنډولو بل دي دوا قاچق په شنه تختو واسطه تیرېدلایسي اته امکان لري هڅه امکان لري موږ تداسه خلک هم راغلي دي چې د دی مختلف وزیر صاحبانو مون نه اخیستې دي چا خوري او د چاورارم چاو البته د وزیر صاحب لوخان نه را مارې په سوې نه د کوم خطر سره خو د غلن مون په استفاده بیا هم موږ اجازه نه دا ور کړې او کوشش هم کړی چې په احسنه طریقه قینات ورکو او د دي دېغه نه قانون لارې په حق لاندې ورته وضاحت ورکړی چې د ولست څومره تاوان د ملت ته څومره تاوان د نظام ته څومره تاوان نو پاندې اساس وویل سم سیدل ته نو واسطه چلیږي په دې برخه کې نشناختلې د دوا قاچاق چاک او لوی قاچاق براند څوک ا د دوا قاچاق داسې خبره نه و چې د اشخاص نمونه واخلم 345 نفر وو دلته د ریکټګوري خلګو یو لوړ کټګوري خلګو سي دوی دپارلمان لو وکيلانو څخه وني ستر وزران او پر وسره شریکان ول لو شرکتونه در لودل او یو کانټينر کې قانوني راوړ لس بغیر قانوني راټل دومه کټګوري هغه خلګو سی په بازار کې عام امده پروشان ول دوی هم مجبور اوسي به قاچاق کی ځکه شرکت ته بس ورغله هغه به در ملډر ګرام په فلورل او یا به نو ور کول یا به داس یو ځای ادرس ورکو سی هغه به د زوی ورسد فلاني نه دا وا وخر ستر سو دی په دوو نقطې کې ګټه و کی نو دغه متوسطه ډالې سم د پروشان دی دوی هم مجبور وسل خارجي هوادونو څخه درمل راوړي الټپتور بازارونه کې درمل خریداري درېم کټګوري هغه خلکو چې دا احمد او محمود و دا خلک یو چې دیبه نشریات لار نه به دوه خانه لرله دا وندوي هوادونو ته بلاړل الټل اس کارتن او سل کارتن او 500 کارتن دوا به خریداري کړه دلته به خپل کورونو کې پټه ساتلې و به به نمونه په دوه خانو په دغه پروشانو ګرځول تر نور به 500 په ارزانه ورکول نو د درمل به خر سوال ویلې زم سپدي کې تقریبا ډیرو خلکو کار کاو پدي نو یا برخه چا پدي کې درلود اوله کټګوري خلک ما تاس ته تعریف کړو خلک زور دې چانه پی رسیدل بالکل معلومه خبر نه تاس لکم چیلنجونو سره مخ یاست په دغه برخه کې چې تاس دوا کنټرول وې په پایل کې موږ ډیرو سترو چیلنجونو سره مخ و, و سر اول هم دغه خلک چې دوی په قاچاغ وګ دی دوی د موږ ستر مشر مخالفتونه شروع کړل حته ور بغلو مشران او تبکه نهستل هوغي ته داس خبره کولې شي حقیقت نه لري خبره او وضعیت په اورت ډیر بلخه معرفي کاوه کچیر ته د درمل بندي په با دغه ډول باندې نو بازار بری درملو لنشتون سره مخ شي خلک بل غټو ستوندو سره مخ شي قیمتونه بل ورټسي په دغه الفاظو باندې په مشران او ته خبره کولې او حته رسنې به رغختلې ګودامونه عملا دی خالقل نورو زویته به درمل انتقال کله خلګو ګودامونه به رسنوي ته او خدل سوي ګوره د <متحدث> خورو درملو ادارې حکومت قیودات واز کړی د بازار کې دوا نسته او دوا لکم بوت سره مخته نو موږ الله الحمد دغو چیلنجونو سره مقابله وکړه او هغه تشویش چې دوی درلو د واقعیت په څ باندي بدل شو هغه تشویش دوی درلو دو د دې صرف غټوه کله سه وبخړې ونمایان خنيول کیږي کله سه شفافیت را منستسي او هلطه حساب دی هېوی هلطه سیستم سازي نو هیڅ چوک نسی کوي چې سا خپل سرې قيمتونه وازکی چوک نسی کوي سه اغه درمل سیاغه دی وی کمپنی په نوم باندې راوړل کیږي دیغه کمپنی نیو بل جای جوړ شوی وی یا ډوپلیکیټ سی ورته واي یا کم کیفیته درمل فرمايشي جوړوي دی د دغه سي درملو دراوړلو مخنيوي څخه لوسې نوتابند غوایل ته خطر کې او زیان سره مخ کی خطرونه مستقیم در کلسی وی دي بعضي وخت مستقیم خچه جرأت نه دا کړی سمخت الحمدلله خطر را کی ځکه د نظام دسیو نظام دسیو مشر او نس تر کشره پورې ټول یو لاس خلق دي یاو لاسدا معنا څه یعنی متحدي او دلته هر چا پختنه کیږي که دلته ملکی وي که دلته نظامی وي که دلته د هرې ادارې اړون شخصي پختنه کی غیر مستقیم ډېر اختیارونه تر لاسه کړي خو موږ د چا پروا نه وساتو مثلا څه به درته وایي د ما دی موټر پشیشه کې یو ځل <سؤال> چا ختي وي د ما مخکینه ډرایور هغه تر لاسه کړي او څه پخکې لیکلي وي تاسو ته خپل <سؤال> ځان رحم کوی خپل <سؤال> بچان ول <سؤال> دغه <سؤال> کار لاس واخلې دا خبره ما مشراه سره شریکه کړي هم ده نو دویم ډیر ځنه سوی کوي چې ما زه د خپل په دلو د فکر کاوه چې د بریتر نظام باندې استاځي د تیر نظام مشران زوروا کو مافیا او قچاق بران ته پیغام چی شید ا پیغام مې دا د جناب ساده خلک ټول افغانان دي او د دې وطن بچان دي دوی د هیڅ کله هم داسې پلان سازي داسې اراده او تصمیم نني سي چې غره د ملت پتاوان او غره د نظام د خلکو پتاوان وي پتیر وشلو کولونکو د تل تډیر زلمونه په هر برخه کې اوس ول راځي نور د خپل وطن جوړ کو راځي خپل سر گریوان تک کو کوم رزق سي الله جل جلاله موږ او تاسو ته لیکل الهغه نه زیاته ول ناسو نو د دنیا ژوند دمر مختصر ژوند ده چې دومره کمي ژوندګي لپاره د هيغه ژوندګي په مقابل کې ځای لاي تنها ده دغه ختمې دل نسته باید داسې څو نکوس موږ خپل اخرت همور بند خراب کو راځي نور د خپل وطن د ځان بسین لپاره کار وکړو ساسیه وبلطلاس ورکو د قاچاقه او کم کیفیته د واو غذایی توکل واردات او حتی له تولید څخه مخنیوي وکاو په دې موضوع کې خپل نظرونه خپل طرح راوړی د لومکسره شریکي کې موږ د موږ دفتر دروازه همیشت دوی پر مخ باندې اخلاص دي خو اخیری نهایي خبر به د موږ داوي کې چیرته څوک له دغه څخه خلنو خلاص ناخلی هغه به د قانون منګولو تسپارل کیږي او د هغویبه هغه سرمایه سدوی په کم کیفیت دوا باندې ورکړه ده هغه به هم هدر کیږي هغه به ومنځي فشار ته تابع کیږي د هغه اشخاص او په دغه کار کې چې تاسو مسولیت لرئ ترنه نه پوري هیڅ فشار ته نیو تابع سی او رسته لدی هم ان شاء الله نه تابع کیږي ځکه المکسر ټول نظام ولارده څومره اسلامي مراد په دغه برخه کې جديده دي درمل او لاقاق شخص بران او لا مافیای سیستم او زورواکو سره یا جذایر د قدرت نه تنهایی در ملود خوراکي توکو دي قچاچاق په برخه کې دي مخدر مواد او دغه شی دي غصب په برخه کې په نورو برخه کې اسلامي امارات جدي او ګلندي ګامونه پورته کړي او لا هم کار روان دي د درملو در او غذایی توکو دي کم کیفیتي يا غير مسكونو حالاتو د مخنيبي په خاطر باندې اقتصادي کمیسون پریکړه وکړه څه تقریبا نن نشبګ می استمهکه دي خلکو تدری می استه وخت ور کول سوشتاسه په تدری می استه کې به ځان ټول قانون ته ماده کوي بیا وروسته یو طرز عمل جوړسوري دی قچاقت مخنیوي په خاطر چې هغه هم د خړو درملو د اداري تر مشري لاندې په هغه کې د دفاع وزارت داخله وزارت او مالیه وزارت تجارت وزارت او د استخبارات او لوې ریاست د موینان او په سطح باندې یو کمیسنور ته جوړسوري هغه بدغه تر ولامل تطبیقی اوس موږ منظمه نظامي ناستلو په برخه کې او د دې نظام په تعهد باندې دلالت کوي چې مشران هم د برخه توجیه دي زکه تر هغه پورې چې موږ غذایی خوندې توپره منستنه کوو د درملو او تشخیصی لوازم او مواد کیفیت کنټرول نکو نشي کېدلی چې موږ د خلکو اقتصاد برابر کوو او هم نشي کېدلی چې موږ د افغانستان کې د ناروغانو درمان نه پسم ډول کوو زکه جډبلیوچو چېرانه د اسید افغانستان د عوام او اویا سلنه ایدات په ناروغیو مصرفيږي د اولي علت د د سلته صحي سيستم کې مشکلات يا ستونزې دي په فهم دي. دي اساس وي لسم چې کچیر ته درمل سم مو مخ بکلنای دي 1 مليارد ډالر درمل به نه مصرفو بیا به 500 مليونو د شپږ سو مليونو ډالر درمل مصرفيږي هغه اضافي پیسې هغه به برته ولسته د خلکو تپاتکیږي هغه به د ژوند په نورو برخوبندې مصرف دي, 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 دي دلته اساسي پختنه دا ده چې ولستونې قاطعیت ته ضرورت لري ولس له 13 نه خواله ستړي دي د غواړي چې هرڅه باید هغه څتر سره چې ولې سي غواړي مثلا تیرو تااسو اشاره خو زوروا کیو مافیا د دیګ ټخپلو شخصي او اولادو خپلغه پچنی دایره ته رسیدل ولی هم خلک بیچارهګان په ضرر کیو نن د تاسو جمعنه چې شي د خپل کار کې خپل دغه اداره کې چعمل نور سره مخامه خیاست چې تاسو به د قاچاقبر او دغه دغ برخي له مافیا سره په کلاکه دریږي او دی به ماتوي کنا دي په شرطه طبيقي <applause> موږ خپل ګرهان مجاهد ملت ته ډټ اطمینان ورکو چې موږ هیڅکله داس یا نظام نه یو چې چاته فشار لاندې راشو موږ هغه نظام یو چې له امریکا سره له اروپا سره او له له پنځو سجاتو هیوادونو سره مقابله مو کړې دغه ملت په مرسته دغه ملت په مټو باندې نن یو اسلامي او شرعي نظام لرو الحمدلله یو باثبات نظام لرو دوی ته بیا بیا ډاډ ورکوم چې موږ به هیڅکله داسې اقدام نکړو چې هغه د موږ دی ولس په ضرر باندې موږ به هیڅکله داسې اشخاص او د زور او د ثروت او د نورو منابعو تابع نشو چې هغه د موږ ملل ست زیان رسوي هغه د کیفیت خرابوي او هغه د موږ ملت او ولس لکړاونو سره مخ کی موږ س ډیر مقابله او کړه پتیره دوه کلو نه کوي وو هغه خلګم نه مقابله نه دی څل موږ سره مقابله وکړي موږ ډیر کوشش کړای چې خپل هغه تجاران رونه شه وږي سم کار کې حقوقی کارونه قانوني دي حقوقي را مخکې کو او د حقوقي کارونو ته نور هم قوت ورکو د حقوقي سرمرستو کو د اداري دروازې مرتخلاسه کړي دي په کارونو کې سہولت نور ترامسته کړي دي هغه خلک چې حقوقي قاچاقه او په دې برخه کې مافیاي کړي وي هغه په خپل لسحنينه وټل یوږي ان شاء الله مننه کوم سمرازو تعالی تر تک څوک سوال لري بیا بیرته راوګو بیرته راګړم مخسره پات شي بسم الله الرحمن الرحیم علي زای سپتا سلام د بحث قدرمن ملما ډاکټر صاحب عمر ته سلام هیواد نیازم او خپل سوال په دا ډول مطرح کوم له ډاکټر صاحب څخه چې ولی مو وطني درمل درتنه د واقعي په تاسو حال کې چې له بهرانيو هیوادونو څخه هم درمل راوړل کیږي ولی هیوادوال شکایت کوي چې درمل بکیفیته دي او درد مون تسکینوي بل خو د ډرای مریضان مو پاکستان هيواد ترواندي ولېالته پاینه حال کې 219 مختی و هلکیږي زورول کېږي نو ولې دغه 100 ته ولې جدي کتنه نه کیږي اوس د استاوس دي ادارې او د عامه رښتیا وزارت مشره دا ټول معلومات چې په هر وخت کې داسې کانفرنسونه کې د خبري کېږي اوس وګورئ یو ډاکټر سي د امانخانه لري ام دواخانه لري بلې د واخنې کې دوا نه پیدا کېږي ا ګولې سندن خوتاس ومن ترسره په خارج کې دي اغه سپریم بیر ګولې سي د خارج نه اوري په غدي ور په یو ګولې دي ماره جوړي کی او د د بستې پاکټس دی خو نه جوړي کی آیا دغه قاتی تصمیم وسوب خلک کیږي آیا دغه ډاکټرانو چې د دې کلینیکونه جوړي او اعلانونه کوي ا مخد دغه دولتي شپخنه ویټول د مریضانو یلہ جب کید هو په دمه هغه ته نه کیږي بل چې مریزي کا خلیا مریزي می دای ورتوا شي د درارده مینا کومینا د مینا کوم دغه د د د د قواله نه جوړ کی دی دی ول ب دې ونه قاتې تشمیم نه نيسي خل غریمانان هم دي پیسې هم دي دا ویا کیفیت خراب ده او بل ار ډاکټر زانتو رو امه نه خل نه لرم دا وخانه لري د دې پیس په اړه کې د دوا په اړه کې لګ دی خوری خ دې اخري پیسې باندې ځیاله دوی په دغه کې د خطیو وختونه ملي ټاټر صاحب څخه دا و چې ما یو راپور ولستل او د پکر کوم د تیری دا مربوط کېده نو پخې کې لکل شی دریساو او 9 میلیونه ډالر پرځخ پانه د کال ايده ټول عام وګړي په داوه باندې مستره پوي نو دریساو 9 میلیونه ډیر زیات مقدار ده کوم د زبان دی نو ډایرکټر صاحب پښتانه دا رچی واست مقدار څومره ده تاسو په خپل خبرو کې د داخلي درملو د جوړیدو په اړه خبرو وکړه تاسو د اوچاروا کې پتو غ باندې د دغه داخلي درملو د تضمین او کیفیت سره څومره ډډمنیاست او کوم مواد چې په دغه درملو کې کارول کیږي کوم هواځ ښه افغانستان ته وريدي عمر صاحب یو اساسې پښتنام دغه د 14 تزه د دیپ زایچ ډاکټر د ته توجه ولر چې ناروغ باید تداوي شي د ته توجه یاتې ضد سر رازم او ترمازیګر باید څومره پیسې وګټه مثلا ملک صاحب ویل یو څوک رازي و ناروغي لري خو ټول وجود ماینه کیږي یو څوک زخپل شاید يم چې د کور کرایره وړل په خپل دغه ماینات او خلاص وای دوا نه خلم ځکه چې پیسې نه لري تر تولار لویې خو فقیر لبلې خو د زینو ډاکټرانو به انصافي لبلې خوا غټ نه کې دغه د وا په دی اړه د ځوابم که تاسو ورنی مننه خوشاله اوسئ لټول څه مننه غواړم سيد نیازی صاحب د پښتني په حق لبانډیو وایم نیازی صاحب دا سه پښتني وکړي چې هم د موک پیداري پورې تړاول لري باز د عامه وخت یو وزارت پورې تړاول لري زبر درملو وبرخه کې سر د درتو هم چې داخلي تولیدات سمو چمنو لرو په دې برخه کې موږ ډېر کوخ کړی چې د با کیفیت تولیدات دا ووس په الحال د مونږ د داخلي تولیداتو د نظارت سکوم ټیم د ټولو فابریکو باندې ګرځي پلان مور ته جوړ کړی دی چې موږ د پلان عملاً ووس د تطبیق په مرحله کې ده مونږه ټولي فابریکې لاله فتریا پوره د دبليو ایچ او د جی ایم پی او همدارنګ د نړیوالو معیاراتو چک لیستونو په اساس باندې برسېکو هغه کمپنی سکمزورې دي خو ګټ د حلاري ورخېو او هغه سهیده راته تقدر وو په تیر دوه کلونو کې موږ وکولای شو یې د داخلي کمپنۍ او د وسحت په برخه کې ډیر کار وکولې کیفیت په برخه کې ډیر کار وکولې دوی د څه څومره خام مواد له خارج څخه راځي هغه هلته د موکثر کنټرول لاندې دي او د دی ډیجیټलाइज سیستم پر وسبه لمکثر دام رس ته و کی چې یو کلو خام مواد د فابریکه لپاره راځي ترڅو چې مستر خلی پور رسیدل دینه ټابليټ جوړي کې د دی بټول دیو زنجیر په شکل د موکثر کنټرول لاندې وي او پاکستان تاسو مونږ ناروغانی یا نور هیوادونو ته څومره ناروغان دا دا. دا دي, دي دا وسنی موضوع نه دا د هیواد په تاریخ کې تقریبا د 14 سیسو راځي د لړۍ روانه ده او کوشش ان شاء الله دا روان ده چې دغه پروسه هم تقریبا تر ډیره حد پورې کنټرول شي خدای پښتنه کتا چې د عامه رښتوی وزارت نو خلک باید په خپل داخلي درملو باور ولري کبیر نه اصلي موضوع دا ده چې تاسو ډيري خبرې اشاره وکړه د موږ لسکم ل کارسته پخپل ډاکټر باندې باور نکي دی باندې ډاکټر باندې تر ټولو خې اعتبار لري پخپلو درملو باور نکي په بهرنوي درملو باندې خې باور لري تاسو باور وکي چې موږ ځیني فابریکه درشې دي چې په دې سیمه سی سی کې هغه سی څه کیفیت نسته په سیمه کې هغه سی څه کیفیت تر سو په ایمان نه د کتلایو په درملو کې چې موږ داخلي فابریکه جوړي او خو به کیفیت در مل دي خو مغلو لسه خند غخت نه کو چې په خپل صحیح سیستم په خپل درملو باندې باید په خپل سیستمونو باندې باید یو بل سوالم دلته داخلي درمل کې د شی قیمت تمام سي او څوک چې حق لږه به باندې جیک وی خو بیرونی په مغنوم ارزان کم يا باید واخلی داخلي درمل خو ول ګران نه دي تر ډیره حد لکه څنګه سویل کیږي زکه په داخلي درمل کې ډیر زنی داسه پروسیس ته هغه منځت للی خپل لري د ارزانې سبب کړی که دوی ته سه خام مواد راځي په دوی باندې ګمرک هیڅ کوم محصول ده هغه ډیر کم ده په بازو برخو کې مالیا نه به دوی معاف دي له خارجه څخه درمل راځيږي په ګمرک کې محصول ورکي مالیا به ورکي ټکسونه به ورکي په پاندې احساس داخلي درمل تقریبا ارزانه دي او که زینو برخو کې دا 20 هغه ګران وي نو زه خپل لسم نه دا کوماسي هغه ته نه ګورېدل ته 2 روپی یا یو, یو پاکټ ټابليټ یا کپسول هغه له بهرنی دوا څخه ګران دي د دې د غدغو او پنځورو په لاره ورځي نور راخلنه د خپل تولید ته مخ کوي د خپل تولیداتو څخه استفادہ کوي کومک غواړو چې سي د سیاسي حريت د سیاسي ازادۍ ساتنه وکړي د دې ازادۍ د ساتن لپاره اقتصادي حريت او اقتصادي ازادۍ بیا ډېر مهم دی اقتصادي تضمین تاسې ورکړئ بالکل د اقتصادي ازادۍ د ساتنې په خاطر باندې موږ باید صنعتي شو موږ باید خپل تولیدات قوی کړو د تولیداتو قوت داسې کیږي چې ولسم خپل تولیدات باور وکړي خپل تولیدات ته خپل ټولو ټولو هوغو برخو ته چې هغه په هواد کی جوړیږي او د لټ توليديږي له خارجي اشیاء او څخه وته باید ترجیح ورکړي او هغه باید استفاده کیږي جناب محترم ملک صاحب پښتنه وکړه ملک صاحب محترم ډاکټر صاحبان یاشمن ډاکټر صاحبان چې خپل څنګه دو خاني لري مون قانونا د تجارت د اصول لمخې چوغنسوب نې کولای چې ته باید خپل دو خاناونه لري خو د دې دو خانا باید د ټولو هوغو معیارات د لدو د کی له کډبان د سنوري دي د دې درمالو نرخ بیا د هغمه د هغو درملو د نرس سره یو قسم میسي د باندي خرچي دلته سي کوم دوا دغه دوا بیا د باندي هم پ مغه نرخ باندې وي زين شفري نقصو اوس هم نکلي کېږي مغه د عام رختيا وزارت سره په ګډه کوشش کړي چې د مخون ويلسي د دوا په قانون کې دغه موضوع مونږ جای په جای کړي چې شفري نقصو بیا د مطلقونه لیکل شي خ دلته برته موضوع را ګرځي ډاکټر صاحبانو ته چې سا ډاکټر صاحبان باندې هم غږ کو چې غوی بیت په دغه برخې کې په خپل لسم نه رحم کی شفرې نقصې به ود نه لې کی د ماینات په برخې کې جناب محترم وزیر صاحب تاسو خارجي وادونو ته اشاره وکړه ګوري په خارجي وادونو کې زخپل زین رښتونو ته تطلع یا به مریض را سره یا خپل ناروغم حل ته ته دوا باندې ډېر تمرکز نه په مایناتو ډېر تمرکز تر سو دي تا تشخيص سمو معاينات تریا توخه پکېګینه خو هغه غیر ضروری معاینات صورتلیکل کیږي غزلندځی ته اید خو دی مرز د تشخیص خطر باندې ډاکټر علم غایب نه لري ډاکټر مجبور د سمریضه معاینات لکی کچیر ته د مریض تشخیص سم وسی بیا په ډیر کم دوا باندې په ډیر کم پیښو باندې د مریض درملنه اسانه کیږي او د خبرې د اسلامي امارات خبرې سر د میډیا او د رسنوي خبرې نه دي افغانستان کیستونځ په درملو کې دک په تشخیص کېده په دواړو برخو کې ستونزېسته په دریوړو برخو کې تنه درمل تشخیص نه ده صحیح سیستم تشخیص او درمل صحیح سیستم کې ډاکټر صاحبان دي شفخاني دي او تشخیص تشخیصی وسایل دي او بشري منابع دي څلته څمره تخصص په دې برخو کې لري او درمل خو هغه درمل دي په دغه درې برخو کې په 13 او 14 سیسو کې ستونزې موجوده وي او ووس مکوخه کړه چې د ستونزې تر ډېر حدا پورې کنټرول کوم خپل واضح کار دي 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 سي خو تناڅ ستوندې وسم موجوده د دې لپارهم کار روان دا کار بندګي بل مووضوع ماده د دولت سر شعار نه ورکو مو عمل کو کوم دلته خبره کو تاسو راسه موږ د عمل میدان کې در ثابتو او ثابت کړه ثابت کړه مو دا خو تاسو دا وایي زه نه پیوورس کې ولې د ټول مشکلات نه حل کیږي اجزه محترم پیوورس کې تاسو یو قومي ملکه یا ته کولای شئ د کوم خلکو ملکه ته یو کال کې د خپل راغیت د خپل خلک راغیت کیو هاغه چې تاسو ته واي هاغه نرخصل چې تاسو ورته یې کړي دي دغه ته اطاعت کې نه سه کولی زه یو ځل د جمهوریت شفخانی ته ولاړم دلته چې پر کټونه په داسې حال کې مرته پراته و چې نوی نوی خراب سی و دغه مسایل و څومره دې مخني ولڅوي چې باید لیم امکانات سم استفادہ و شي زه هله درم انشاء الله اوس په دستونځي تر ډیره هدف او کمیسيوي نه بوي کبا هم دستونځي موجودي وي باید د عامو وختیو وزارتونو ته متوجه رسولي <applause> صاحب <applause> احمدي <applause> رسولي <applause> صاحب <applause> پښتنو <applause> وکړه جناب محترم رسولی صاحب د غرا پور څخه څه په حق لبند خبرو کړی چې درې سو نوی میلیون ډالر د درې سو نوی میلیون نه دی د لا تسو میلیون ډالر څخه زیات دی چې د افغانانو له جيب څخه هر کال د واو د مصرف لپاره وځي د لا تسو میلیون څخه زیات پیسې وڅوځي وز کب خو ا وس رازم دی موضوع خو موږ دا کوشش کړی چې دلته دل دل درمالو کیفیت سم کړو درملو کیفیت س سامسونوبیا به کومخه یو مریض ته د لزر اوغنوې دوا بس کیدله درې او څلور ډاکټرانو تبت ووس به یو یا دوه ډاکټرانو ته جی یو ډاکټر ته یغه مرز تشخيص وکيږي یغه کومه دوا 500000 2000 اوغني دي په دې کې به د ملجہ کیږي نو هغه ته زره اوغني دي کورونی ته بچت شي په دې کې مونږ ډیر کار کړی خدا شي وذل ته چړنه وسی چې په دې کې ووس د حکومت واند تومره د حکومت تومره درمل برابروي برا هوا دوا له ته او هو دوالخ په لجبه ته موږ مصرف کوي تر اوسه پورې دغه چړنه نه ده سوي امارات په وخت کې خو زه در ډایم او په دې حق لبندي یقینیم چې اوس د درملو په برخه کې موږ ډیر څه کړي کیفیت تر ډیره हद سم سوي تر ډیره हद الحمدلله د درملو کیفیت سم ده او ډاډه اطمینان ورده ایت رنجیت پښتنه مو کړه د موضوع اگر کوم ته ډیره نارাজি کې یو به هم د ماد معلوماتو په اساس هغه مشکلات هم تر ډیره حد پورې وس حل دي بديل لارو بنديم غو ورسوي دا هغه مشکلات هم حل سوي دي مو منصب دی داخلی تولیدات او یا درملو دی کیفیت په حق لاندې پښتنه وکړه زدمره در درتویل سممن صاحب سمک په دې برخه کې ډیر څکړی او هم اخته چومره خام مواد سے د موږ کمپنوي ترازي د هم د تاسو پښتنه وسلو کومه هه ودو رازي په ټوله نړۍ کې د خام موادو ستر مراکز هندستان او چین ده له هندستان او چین څخه د مواد رازي او کله چې دا خام مواد ګمرکات تر رسیدي منګر دي د نمونه خلولو لابراتوار ته لېږو کیفیت ګورو چې آیا د هموغه معیار تر لدون کې دي کنه دي بیا بیرته پختنه کیږي چې کوم درمل حل تولیديږي په تولیدي فابریکه باندې موږ راګرځو موږ فرمولیشنونه ګورو د دوی ډي ام اف ورلمخې د دوا څه کوم تفصيلي فایل ده هغه موږ سره ثبتوي بیا د دوی څخن نمونه ګریکو بیا په لابراتوار کې اخیری تولید څه دا کپسول او ټابليټ او شربت او پچکاري دا شاندي ام په لون دی هغه ګورو کیفیتي ګورو نو په نتیجه کې ویلای سم سه په دې برخه کې الحمدلله تاسو ته موږ اطمینان درکوي چې داخلي تولیداتو کیفیت تر ډېر حد پورې سم سوی او د ترملو په واردولو کې هرڅوک کولی سياره کمپني کوم کا مشخص لوی کمپني نه دي چرواړي د ترملو د وارداتو لپاره وصول دادي سي اول بدوی یو او تجارتی جواز جوړي تجارتی جواز څخه ورسته به د ترملو جواز لمخ خطر لا سکی د ترملو د وارداتو شرکت به جوړوي د شرکت دفتر بایکرو کی کیږي ځای به معلومي ګودام به معلومي د هرې کمپني د واسه دایل خارج سره راوړي هغه کمپني به دتیا یو لیټر یو خط ورکې چې هغه تم ګو تراژ لیټر وایو یعنی د خپل نمند ممکتمارف کیږي چې دی ما په افغانستان کې احمد شرکت والا نمند ده دی ما درمل ضروري در دی. بیا د دې کمپني د ټولو درملو په حق د شخص خپختنه کی. کیږي کله په دې کې کیفیت کې کی مشکل راځي کې په نرخ کې مشکل راځي کې نو په بازار کې کم بوت سره مخ کیږي نو په خانه لږ مشخصه شرکتونه څه خبري یعنی دغه مشخصات لري د سیده چې د کول سی ټول کنا دوه درې کمپني د ټول بازار نثار کړي نه د نه د وس اگر که مخ کې داسې وس, وس یو کس په یو کمپني انحصار کړي موږ دغه موضوع وس لمنځه وړې دا موږ د واردات او لپار نه تر مل جوړ کړي وس یو کمپني د خارجي کمپني څلور سو قلمه در مل جوړي مخ کې د یو شرکت پلاس کې و دا کمپني غرب کې یو کلندر مل دا وړ کی پنځره وړل کی بخندر وړل اوس د مو ظلم منځت للی اوس د خپل شل شرکت هم کولای شي چې دی وی کمپني در مل وړي خو عین شي نه سره وړلای د یو دلتبا مخ کې کمپني صرف رجستر کېدل او اقلام بن د رجستر کېدل نه بس په تدل اوس به اقلام هم سبته وي مثلا یو کمپني د شل قلم د وا جوړوي د شل قلم بطول دلته سفتیږي د شل قلم بطول اسناد غوتل کیږي چې د څنګه تولیديږي د تولید خط تونه معیاریده د اي اي جي ام پي لریده کمپني کې نه لدي د تولید پروسي جواز لري نه لري په نور کوم هيوادونو کې د اقلام کارول کیږي او هلته دوی صادرات لري کله چې موږ ل کیفیت څخه مطمئن شوو د اقلام ارتسافتو واسيو شرکت کوي څه لسمه يا شرکت سب کې شل قلمه بل شرکت سب کې پنځه قلمه بل شرکت سب کې نو په دغه حساب د بازار ل انحصار څخه هم خلاص شو اوس ما سوال دا و چې مثلا په ټوله افغانستان کې وایي دوه کمپني د ټوله دوا راوړي په افغانستان کې وي شي ت هغه کې تشويشونه دا دي چې کیداش دغه شخص یواز یا دوه نفر د دوی ټول بازار نثار کوي نه نه دا نسته دغه مثال نسته نه دا نسته نه نه دا نسته اگر که په جمهوریت وخت کې د کار سوی وو چې پنځو شرکتونو ته د واردات ورکی خو بیا هم لنقامي سره د پروسه مخسی او موږ خپل د انحصار مطلق مخالفي تاسو دو وخانو ته تلاس کلینیکونو ته تلاس وس نه زیولي په هغه وخت کې چې زه ډېر د وخانو کلینیکونو تطم زموږ د عامه روغتیا وزارت کې د صحیح خدمات جوړاندې کول مو عینوم او هلته نور مو عین صاحبانه موجود وو وزیر صاحب موجود وو نو تقریبا تر ډېره हद پورې د خپل کار ته فارغ وو وو ځل داسې وی جنجلي ادارې پر راس کې واقع هم څه کارونه ډېر زیات دي او موږ مخکې در تشریحات درکل شدغه اداره یو نوې اداره د جمهوریت وخت کې د تکرار نه د سووي و و نو مغ ډیر مصرف په دې بنسټم سازي باندې مصرف یو دی ولایاتو د فاتیرو په فاله کولو کې مصرف یو او په نور برخو مصرف یو په خارجي سفرونو مصرف یو د ادارې په حمایت او تقویت باندې مصرف یو نووس هم ځو پلان لرم ان شاء الله چې دا سه پلان جوړ کښې کله کله ځخپل سره د رهبری ټیم سره او د موږ د نظارت د ټیم حاغ کړني وو څارو سې دوی مکتډاډ اطمینان راکړای د لوي برخې څخه آیا پر اړتیا عمل ته اطمینان موجود د کنه د موجود څرواندي تاسو تک ترتیسته کنه هر چیرې د ادارې مشر چې هغه په کار کې خبره دخیل وي په هغه کار کې خیر ډیر وي نو تک ترتیار تا دې په خاطر موږ یو خوبه د موږ خپل پرسونل په دې باندې دی تقویاقي کیږي حمایتي کیږي او حغوي د دلسرډي او ل مايشي څه خورل کیږي او د فکر کې زموږ کارونه ترل کیږي او بیا په ډیر خبرنه په تشويقي باندې کار کوي دوی موږ خبره داد سه موږ مسؤلیت لرو باید هر څلینځ دې نه وڅاروي ګورو ځکه عند الله او عند المخلوق موږ مسؤل ګڼل کېږو سبا ته آیا هغه څو مکتوبیل کې هغه پر احتيا ته هغه موجود دي کئ نه دي موجود په همدې اساس د مسؤلیت لمخه ک شپای کورځ موږ به دوږرزو او هغه کارونه چې مکتسبه لر سوي دی موږ باندې باور سوي هغه باید لنځ دې نه وڅارو هغه کار کستاس مخالفت ډیر کې د کملاتړ شکل ګرځیداس دی د ولس خو ملاتړ سلسله لمک سره خو هغه خلک چې هوږي د کوم جرم مرتکبین ول حقوق به خام خام خلېفات کو څومره ما عدالت تامین کړي په دغه کار کې تاسو برسې کو د اسلامي امارت اساس په عدالت باندې کې خدل سوي او دلته بتولي ادارې ان شاء الله عدالت فلي کوي مکو خخ کړي دشه نه د چا حیثیت ته توان ورسیږي او نه د چا سرمایته مخته توان ورسو خو ډیر کوخ مدداس دی یو شخص لګټه څخه تیر سوي ولس غټره مهمه ده دا غا دمو دی غډیر کوشش ده داس په لاره سره دا ساره نه پاړه مختلف تعبیرونه یا خبرې کیږي بیرته راغړوم مخسره پاتشي زینوشتا سره مخالفت د لودیا نظرونه د سیوشتا سوداګرنو نمائشې کوي نو هغه هر خلک دا خبرې کوي چې د هغوی غټیلته تر سوال لندري ار اخلاق دا خبرې کې چې هغوی خپل د قاچا کو او د هغو جرمنو مرتکبين دي چې هغوی په لس باندې په 13 کلونو کې هم د درملو په نوم زهر خرڅ کړي هغوی د درملو په نوم باندې دلته په خلکو خاورې خورلې زو تاسو ته عملي مثال وړاندې کوم 10 کپسولونه هم ګرکړي چې په منځ کې خاورې وي 10 کپسولونه په جلال آباد کې ګرکړل و منېول چې د هغو په منځ کې گچو حتی دا کپسولونه مې ګرکړي دي باور وکړي چې څه نه دل کېږي نستو واست بشري ته گچې ته خاورې ته تیګي نو دا خو هغه خلک دي چې کله ته دوی الله سره ټینګه دوی بخامه خاطه ته ګلان په غاړه کې نه درچي دوی بتاب سي اوڅواي دوی بتاب سره سنیس تبلیغاتم کوي دوی بتا سه تهمتون تورونم او تورونم لګي خو موږ د دې خلکو پروا نه ساتو اوبنه د دې خلکو پروا کوو بیا هم دوی توای شروعو تاس ځان نو اصلاح کوي مکه وي په دې ولس بند رحم کوي کچیر ته د موږ دغه خلکو سیده کوم تبلیغات سوې تبلیغات کوي غلط تبلیغات کوي دوه خپل سم کارونه کوي نن به موږ خلک نور روغتونونو ته مجبور نن به موږ خلک ذلیل په بارډرونو کې نو پراته درملو دي د تشخيص لپاره دي د هې درملنې په خاطر باندې به با نور ملکونو ته نتلل ک پیسې هم همدلته بده هواټ کوي کومنابي هم زیاتو نو وای له سم څخه کارنوي او دغه خلکو په مټ باندې دي د دولتي لړپوړو دو چارواکو سره په تیر وخت کې شریکان ول وقت وقت او وخت نا وخت دی کیفیت او سیستم سازی پروسیسو په تشکیړی دی او وسند کوشش کاو خو لله الحمد او غټل ماتسو زني واش تاسو د شهرت د پرد کار کوي شهرت پیدا کئ مونږ شهرت ارتیا نه لرو شهرت سیدنو د شهرت لپاره نور ډیر لاره ست سړی هغه لاره بیت په کار باندې واچی کلس یو څوک خپل ولست ډاټ ورکی خپل ولست اطمینان ورکی سیدا د اسلامي نظام د شپاورز د تاسې د حسين لپاره کار کوي او خلکو تداخلي سیدا نظام څومره متحد خپل ژوند او خپل کړنه ته ايده بزند خوده نوي د بنومایشي کاروي د نمایشي کارونو لپاره نور زير د تاسې تستيغه مکولې س شپهغه کوي ک خدای مکړه د موږ هدف نمایښوي نو مخسر به دا شلارمسته شپهغه کوي موږ ل غلطي لارې ستر وطن تر لاسه کوي سو مونکه شهرت تر لاسه کوي سوق مګ په تقديري ګوم تقديرنامه به مرا کول کیږي په غاړه کې به ګولان امر چول کیږي په غو باندې تاسو خپګي شي هغه کوم لار ده خو دا, دا غي نظام دي دي نظام اساس هغه دي شريعت دین ده هغه دي نبي علي سلام هغه منهج ده او هغه لار ده چې مونږ صحابه کرامو تعقیب کړي وو مګ به هغه تعقیب وو په دې کې به مونږ د چا پروا نه ساتو د چا د خبرو پروا وبنه لرو توهمت په انبيو او په هم ویل سوي تو احمد په صحابه کرامو په سره هم ويل سو نو دا خبرې زه دوی کې د ته موږ هڅ کومه انتقادات دا اوشتاس هندي دواوي ټولهوي او پاکستانی سرکاره نه لري نو ایا دا ثبوتونه کومې کیسې چیرته موږ هندي دوا ټوله کړې د پاکستانی مقارنه دلرلې دلته موږ سره دا اوس موږ لابراتوار لرو مرکزی لابراتوار تقریبا په 18 کال کې موږه 101 نمونه ارزولي دي په دغه 101 نمونه کې کوم نمونه منفي راغلي پوغو پا کې پاکستانیستا پوغو پا کې هنديستا پوغو کې ایرانيستا پوغو کې ترکيستا د مختلفو هوادونو دي مکه له دا شکې دي چې دیو هواد پونم باندې د مونږ د واه درکړي د ووس وستازه تازه په در روانو درې سلورو رز کې تقریبا 9000 لزره کارتنه د واه کې دیش مونږ هدر کو پدې پا کې پاکستان هواد دواوي دي پدې کې د هندستانم دي پدې کې د مختلفو ملکونو دي دا خبري خو هغه څوک چې همیش کوشش کوي چې د کیفیت سازی او سیستم سازی پروسیس بوتاش کی او په تېر شلو کولونه کې دغه ولس لغوهولو هډکو څخه ځرنه تغذیه کړي کوشش کوي چې داسې او خبري وي چې سترسو ولس په شک کې وایي او خلک په شک کې وایي په تردید کې وایي خو ليله الحمد موږ ولسم په دې باندې پیګزکې دوه عملان دی عمل په میدان کې واقع دي تاسو طرفداران څوک دي په دغه ادارا کې چې تاسو عملان کار کوي مخالفین څوک دي لله الحمد موږ ټوله اداره مترتب دارا د ټول نظام مترتب دارا د نظام لخوا ته الحمدلله دی ما خو پر احمه هد کیږي د ریاست الوزرا محترم مقام دی ریاست الوزرا محترم معاونین هر وخت موږ د ملاقات خوښتنه کړي د موږ غلي یو خپل طرح مور وڑی دی د موږ د طرح یستاینه کړي د حتات د مشرتاب دفتر د امیر المؤمنین صاحب حفظه الله مقام حل تکل موږ طرح ور لګلې کوم پیشنهاد ور لګلې په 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 پرا دوله دې موږ حمایت کړي او د خلکو خبرې څخه حل توري حل تاتحقیق تا وکړي کیږي کی او په پټو سترګو باندې پرېکټ نه کوي د حمایت په مؤمم کې لږه سایه کوو او مخالفین مت څوک دي موافقین څوک دي تاسو موافقین مود ټول نظام استاذي او سره محترم مسلمان مجاهد ولست او مخالفین مهغه خلک دې سه هوغي په دې برخه کې صرف او صرف کوشش کوي سه ل دغه لارې څخه خپل قانونو به ډای کی او ل دغه لارې څخه څه حقا د کم کیفیتو درملو واردات د کم کیفیت غذایي مواد وارداتي حقوقي باید پدې کې خپل ګټه هغه هیغه نقطې تور سره وی سي کومې دوی تم او توقع ده نو داخلك په تب باندې موږ مخالفین یو له مخ سره مخالفت کی په افغانستان کې روغتيایي وضعیت څنګه ارزوې پوس وختي روغتيایي وضعیت پښتنه په ما پورې ډېر نظر اجازه تقریبا دوخه لکیږي چې د عامه روغتياله وزارت څخه تللایم دا پوښتنه خدای ستاسو دی عامر او تلویزیون یو ډاکټر په صفاته غوضیه چتاس ګوري خدای رازوبیا سفانو ته کت څوک سوال لري ډاکټر سب سوال مضی بود کې بعضی از دواخونه سکلوز هم دوا ایکسپورټ ووجود داره تاریخ تراس و حتی بعض دواخونه است کې بهي جواز نه درنه دور دست هسه نشر فعالیت میکنن آیا کوم ګروپ په خاطر جلوګری ازي وجود دار فعالیت کوي یا نه بسم الله الرحمن الرحیم دا شمشاد نړیوال <سؤال> تلویزیون لیدونکو او ريدونکو ته سلامونه اوونکی هلي وړاندې کوم هله چا خو سي ايو تنزیه مطلب ریبي ډاکټر صاحب په عموما کې کرا شو موګو له پاکستان څخه پر لبسې څو کلونو له هېڅې موګو دوا خوڑل علیږي نو پدې کې تاسو مخکې مې دوا نو وکړه چې موګو داسې کپسول هم ولیدل چې او کې گاچو ښاغد په تیر سره کې هم تیر دورې کې موږ سه رسنی څخه تایید کړل چې بلکې هم په دې کپسولو کې آیا تاسو دغه موضوع تعقیب کړي ده آیا کې تعقیب کړي مو چې اکدام تر سره کړي ده بل دې تورته موضوع چې په ام خار کې هم یو وګړې وي په شکور کې په خنک کې دوی د طبي یا د ناروغي نور مختلف دواګان پلی آیا تاسو دې اکدام کړي دې تورته په کلو کې کلو باندو کې چې د قانون دیالته عم خوراکي توګه خرڅي گی هم د طبي بخش اياده اقدام كړي بسم الله الرحمن الرحيم زه بهلاب دالم له ډاکټر صاحب محترم څخه وي پښتنه لرم هغه داسي کومګه هې درمل چې د بازار کې د سړک په غاړه په کراچي او نورو شانو کې خرڅي گی د دوغه د مخنيوي <متحدث> لپاره کومه کړه لاره چې موجوده کندا او کومه موجوده په سر ډول سره دي سلام ورزاده به شما او ډاکټر صاحب دکتر صاحب با وجود ای که ما از از رسانه فعالیت های شما را میبینیم و قابل ستایش است با وجود ای هم ما از در دوا و غذایی که استفاده میکنیم اطمینان زیاد نداریم چه زمان میتونیم که این اطمینان حاصل کنیم که ما از دوایی که استفاده میکنیم دوا به درد ما دواس و از غذایی که استفاده میکنیم سبب مرضی ما نمیشه دست یه هیوت که پاک سلوی کلا جنگ و جگره شوی دومره کم وخت که د دو دوه شه سلیمې مرت کوم کارونه کړې دي او کوم اصلاحاتي راوستلې دي د کښکبرانو د غصيبینو مخاينې وليده ډېر دستایلو دي او ولسم په دا کې مسول ده چې څنګه کیودريږي او هم کوي ورسره وي بیرته راغړځو مخسرا پاتشه یو ستونز <applause> چې دلته پوښوال کیاداس ول په خو به ذهن دی تجربه جواب دی په کار څو پلخشته جماعت سان کې سباتو کې به یو خلک براحات راتل اخپل د خوخي <applause> دوا بیاخسته یا زین په کور کې لری د میاشتو میاشتو دوا تجربه کړي ورسو فلانی ته دغه مراد د لپاره دا دوا ورکړه دته کول جواب راکړي موږ نظارت ټیمونه پر کار کوي موږ دغه ټولي برخې سره په غاړه دواخر سوال په عامو دکانونو کې خر سوال د مطلق ډول بنکړي او بیا هم لتاس دې تلویزیون لاره اعلان ورته کوو که هر څوک دغه کار کوي ل دوی کار سره د لاس وختلی کچرت مونږه گیر کومه درملن تر راوړو او دغه شخص هم اله ته امنیتی ځوكونه تماريفي کو په لندو ته کوم جواب درک د خغلی فرشد احمد صاحب د ربطه جواب شما دواهای تاریخ گذشته در دواخانه ها تحت بررسی ما قرار دارد اینها به هیچ صورت نمیتواند که دوای تاریخ تیر سری کسی بفروشد اگر ما همچون یک دواخانه را گیر کنیم یک کسی را گیر کنیم که دوای تاریخ گذشته را به مردم میفروشه ما او را دواخانه ش مهرولاکم میکنیم جوازش را به تعویق میاندازیم تا امرسانی و همچنان آنها را به ارگانهای امنیتی به خاطر معرفت آنها به ارگانهای های قضایی و عدلی آنها معرفی میشه و در ساهای دردست مو به امین مقصد د فاطری ولایتي را فعال کړم چې بعضي هارياست هاي ولایتي است بعضي همرت ها هاي مستقلی ولایتي است تا به توانيم از همه بازار هاي ولایتي از ولسوالي ها از بازارکچ چا... هاي کې کوچکوچک بازار ها در ساحات مختلف وجود درات از ان ها هم اطمینان کیفیت مو به دست بیواريم د غسیډ جناب عبدل صاحب پښتنه هم په دی جاي کې جواب وسه د سرک په غاړه بندي چې څمره د هر ملک خرچيږي کا غه وي د هر مل دي کا غنور دي کا غنور دي د ته مونږ نه اجازه ورکړي نه ورته ورکو او وس هم د مونږ د برصټي مونږ په کلک ډول سره اختدي کار کوي په ولایاتو کې په پولیسوالو کې پولیسوالو ته تر اوسه پورې د مونږه ترتیب ډېر نه برابر شوی ان شاء الله په ډېر نږدې وخت کې به د ولایتي د فاتیرو هغه ولایتي د فاتیر سره د مونږه فعالیت هلته پولیسوالو کې فعالیت کوي هغه ولایتي د فاتیر سره وس تحتیکار دي او رواني او میست دو میست کې فعالیت کوي او به هم به ولایاتو ان شاء الله مخکې د قریشی صاحب د پښتني په حق لاندې بو وایم چې کوم شی چې دلته راوړل شوی په افغانستان ته په مارکیټ کې پیدا کیږي که هغه غذایی توکي دي که هغه درمال دي دغه په حق لمختاس ته اطمینان درکو هغه چې سړي خړو او درمالو د ادارې لږ خلڅ خطرسي دي د دې خړو او درمالو د ملي د اړې مایکروسکوپ څخه خطرسي وي دغه په حق لتاسه پرمطمئنه شيږي خو کچیر ته داسې یو موقع کې تاسو دیو شرکت کې پیام د پروشی کې پیو مارکیټو دکان کې داسې غذایی توکي ونی يا درمل ونی چې شک مور بند راځي نو تاسو کولای شئ چې خړو درملو اداره په جریان کې واچوي او هغه سره خپل ستونزو خپل نظر شریکې موږ په دې حق له بندي اقدام کوو او صدران صاحب تاسو نن مننه کوم د تاسو له تبصیرینو تاسو چې کار کوي اي د خلکو تشویق ته خپل راسته رساله د پاره اصلي خبره دا ده چې کوم دند د مختص پرل سویدا پدې کې کی... منګ دو برخه جوابگو یوس یو الله تعالی د موږ نه په پختنه کې چې د مسؤلیت په حق لدی او درن بار ده او بل ولسته ولس په دغه برخه کې لمختخه غوښتنې لري باید موږ د ولس لپاره هغه دند سره سپارل سوي ده له الله نه پدې کې او ویریغو او خپل رسالت په سم ډول په سم توګه سره مخته و وسو رازوس تاسوس سفر تبدیرسی کی تاسوس سفر او خارج ته دغه سفر بلا بل خبرګون نه درلودل ولی تاسو ته پدې کې معلومات تاسو ته اسلامی امارت یوشمیر مخالفین څخه داسې خلک دي چې ټولنی استفراق سوی خلک دي او په یوه نوم په بل نوم په یو ځای بل ځای کې کلزان سرګن کی هغه خلک داس سفرونو په خپل مخالفت کوي یو کلز غملي سي چې د اسلامی امارت یو رسمي نه ماینده په اروپا کې ګرځي او حل تدې بخپل ملی لباس اسلامي لباس کې په لويه کانفرنسونو نړیوالو کانفرنسونو کې شرکت کی او بیا د خپل افغانانو ته حل توینا کې د خپل افغانانو سوالونو دې ځواب وی او خلکو ته د وسني نظام په حق لو وضاحت ورکي خلکو ته د اطمینان او ډاډ ورکي خلکو ته د ورګلوي او محبت غیر غخلاصي بخود دوی هغه دعوي چې د خپل تر سوال لندرا ولي د دوی هغه پروسیس بو تشکیګ مخالف ممتقېوي طرفدارانو ایلات چې د چي د تاسره موضوع تعقیبی دا څه دې ا جناب محترم تاسو خپلې ژورنالیسټې په ټوله نه کې چې کله یو څوک کارکوي او هغه رسنۍ یا میډیا تر اوتلې وي او هغه کارونه میډیا ای وی رسنۍ شيږي دغه هر کار مخالفین حملري او طرفداران حملري مخالفین د دل لپاره تعقیبي سپتا کې منفي نقطه پیدا کی او طرفداران د خوشالۍ لپاره تعقیبي خلیل الله الحمد مکار نمائش نده چې مونږ یو چاته ځانو خو د موږ کار شدا غدي الله دی رضا په خاطر باندې زکه هم دی الله نصرت را سره وي زپ یواز ځان ورپا تلا موږ په پنځوه وه ودونه کې غونډه و ناس تل خپل افغانانو سره وکړي په نړیوال کانفرنس کې غډون وک او حل ته مختلف نظریات نړیوالو سره شریک کړه د افغانستان دی وزارت په حق معلومات ورکړه نو کچیر ته دی الله نصرت نه وي آیا داسې چوک بد اجرته کړی سی سی حل ته په دغه شډول باندې برخه را سی سی هغه دی په شرغي لباس کې په پخپل سنتی لباس کې او هغه دراسي پیوخار کې حالت کې دایسي مخالفین همشتون لري یو مخالف دا تم داوتور کې سیاست پښتنو کوي تا پښتنو ته ځواب دي دغه لباس کې ستا قدر ډیر وسو ک مخالفات قدر ډیر زیات وسو یو خو الحمدلله د مګي څومره افغانان په روپا کې اوسېږي په نور خارجې وادنو کې الته موږ ډیر خچهرل روډیر نه کان خلک لروډیر خلک لرو سې هغه په د وطن باندې دردمن خلک دي داخه خله پرې ده بلکې ما ته په کانفرنس کې ډیرو د ډیرو هوادونو استاد بوول زریطاله باس ډېر ناشنار خېلی باسته ما بورته دیمو کلچر دیمو کل فرهنګ نو لله الحمد تشويق سویم او د مخي استقبال سویم سفر څنګه وسو دا رسمي او غیر رسمي دا خو په هالند آه یا نیدرلند دینهاک خار کې د سیمه ایزو تولیداتو دويم نړیوال کانفرنسو څخه دې ته رسمانه دعوه سویم او شپږم د نوومبر باندې دا کانفرنس شروع شوت تر نهم د نوومبر پورې سيټم د نوومبر مخام باندې دا کانفرنس خلاصو په دې کانفرنس کې تقریبا تر سلو د زیاتو هيوادونو وزیران او لوړ دوتباشقاص او خپل د دبليو چو د نړیوال مشر هغه همال تشتوم درلود په دې کانفرنس کې راغې وینا یو کړه نو د کانفرنس ته زه دعوت شوی په د کانفرنس کې ماګډونکو پرسمي پر بلنت لرم او البته د ما د سفر رسمي سفر خو داسې ما شینګن ویزه درلوده ما کولای سوې سي دی اروپا اړوند شپږیسټو ایست هوادونو ته د سفر کوی سم نو د هغو هوادونو سره په تفاهم ز یو شپږ نورو هوادونو ته لاړم حل تم خپل افغانستان سره او کتل خپل افغانستان مرا ټول خپل نظام په حق لبنده او هیته وضاحتونه ورکړل هغه منفي تبليغات سره تاسو یو اغه مرتوا ذکر نظرونه دا و چې تاسو په پاکستانی پاسپورت باندې تللیاس دا جواب کوي د ها خلک دا خبره کوي چې دوی موږ په خوان پاکستانیان بللو او وسم په همغه فکر کې دي دوی دا فکر کوي چې دوی هرڅ وايي ولسم غلط شي اول خو دې خلکو په حق لزو به خینه غواړم چې تبصره او کمزه دا خلک دمر مهم خلک ندي دا خلک تهغه مرتبه دغه سوي خلک ندي چې دوی دوی په حق لبه باندې او نظر وړاندې کم دا هغه لوي دلی خلک دي چې د خپل وطن د خپل او خلکو په حق لاندې همیش ډی منفی تبلیغات کړي او پردوی ته کار کړي ز په خپل سیاسي پاسپورت باندې په پا رسمي سفر ته لایوم لکابل څخه دوبئی ته له دوبئی څخه امستردام هوايي دګرته او له غزای څخه بیا دین حق ته ولاړم له غيخوا هم په همدې ډول باندې مګر الحمدلله خپل نظام لرو مستقلی هوا مستقل دي, و و دي, دي او مستقلی نظام یو ازادي خپل واقعي هڅه راتلیدل کیږي چې موږ د نورو ملکونو پاسپورتونو استفادہ کوو هغه خلک چې دا خبره کوي د هغوی په جپ کې خپل د پردوې ملکونو پاسپورتم پروت او د یو بل اروپایي ملک تابعیت لري او په مقابل کې په نور باندې توحمت کوي خپل واقع نه دي نو معلومه خبره ده چې څوک خپل وطن تخريبي خپل لږ تخريبي او د خپل وطن په نافبندیکار نه کېنو د کله خپل واکه کې د هټمن دي نورو استخباراتي شروبندیکار نو په دغه آدرس 305 سالته چې دی خوړو او درملو ادارې مشر ډاکټر عبدالباري عمر رازي ک 305305 نه زه په خپل نوم په خپل آدرس تللی ولم خو چون زه د اسلامي امارت یو غړی يم او د اسلامي امارت یو عسکری يم نوما حالت اسلامی امارت په نمائندگی باندې الحمدلله خپل الله ستوي نه کړو خبرې دي غونډې غډونوال شه افغانانو سرتاس وکړه ته خبر ورښتا سورازي بالکل هر ځای ته ستلله ما حالت واره ما خدوره مخکې مونږ خبر ورکړی دا لوږې سره خبره سوی دا حالت تلارونو پکې را باندې ول سوی دي او فوغ تلارونو کې خلک را غونډ سوی ورل مخ خلکو ته حتی د فیسبوک لاره اعلان سوی جرمني کې کوم غونډه موږ درلوده د غونډې سره خدوره مخکې د فیسبوک لاره اعلانو ورکولسوي د مانو پکه ورکولسوي او صراحتن پکه لکلسيوي شي د اسلامي مراد د خړو درملو د ملي اداره سرپرست راغله او غواړي چې خپل غنانو سر وګړي پختنه تزاوب دا تبلیغات تاسو مخاليف لورای کوي یغي وای شي اصلا دوی ته یو څو ولسي خو کلچ تاسو راوز یالت مخالفت کیږي وزي تالار خوشي کیږي دا خبره حقیقت زکه نه لري تاسو ټوله ویډیوګانې دغه صحنې لدلی دي او هلته خلق لماتخه پختنه کوي بیا په اخره کې شکل مګ خدای په معنی چې دوی څومره مين ماتره کی او څومره محبت سره کی خدای په معنی په وخت کې ټول راغړې وځي نو کټلار خالي و نو خو زبته نه پاتې و موږ هغه سره به راتلم نو تاسو خل تاسو عملنه ویډیو غانی وګورې یا کلیپونه وګورې چې حالت روان اول چې تاسو کله افغانانو سره مخامخ کیدی کوم برخورد کوم خبره تاسو وکړه چې غونډه خلاص ویل افغانانو سره تاسو د دې کاته خلاصې څه درته وي افغانان خو سه آ... اغه افغانان وسهغه واقع په دې وطن په دې ملت زړس وځي اغه ډېر ملوال خلک دي ډېر دی. نیکان خلک دي مکتډره من راکړه زه ډېر خو استقبال کړم هم په پایل کې هم په خره کې تبن دې دوی به ځیني نظریات داسې او سهغه به دې موږ سره مخالفت ول خو به هم زهونه زولم دې دوی پختني سره جواب سوې د دوی, دوی پختنو تشکیله جوابونه ورکړل سول دوی کوم قناعت وکړو پختنو په جوابونه باندې نو د غونډې په پای کې دوی ډیر زیات نور هم تأمین زیات راکلا را پدیر ښه شکلې سره رخصت کړم موږ هم دوی ته دعوت ورکړل سره راځي خپل هیواد ته خپل وطن ته د تجارت لپاره د صنعت په خاطر باندې د به هر برخې کې دلته خزمنه مسايده ده تاسو کولای شئ خپل هیواد ته راځي موږ خپل علمي کارونو را دعوت کړل حته له بارو سره مو ناشتي سر وکړي خبري مو سره وکړي چې ان شاء الله هوږي کېدای شي پر روانو وختونو کې راسی افغانستان ته د مختلفو برخو متخصصین د مادنياتو د صحی د برخه د درملو د برخه د غذایی مسؤنیت د برخه نو افغانان سي دي نورو هران سي الحمدلله دي پردویو استخباراتي لومو خکار به نور نګرځي او موږ به کوخخ داوي د موږ هيله دا د ارزو مده دا سی ټول افغانان یو مټي سو په په یو درستر خان په یو دایره کې سره ټول سو تر څو خپل وطن په خپل آباد کو او د نور پتا م کینن دغه سفر څوک خوشاله کړل څوک خفا کړل دغه سفر ټول هغه هوا دوال څه کڅ به هر مشتي کڅ دلته دی چې وږي پرختیا هم افغانان د ټول خوشاله او خفها خلق سولسی ها غد افغانستان په آبادی دی افغانستان پرمختګ باندې خپېږي غوتابن خپوي لا ستر اړونه څه وی دي د مهم اړونه هغه په دغه کانفرنس کې سوالن دویم نړیوال کانفرنس د سیمه ای تولیداتو په دیکم لډیرو هوا دونو سره دوه جانبه ناشتي وکړلې او سروغه کېدل او د دوی سره مو روابط جوړ کړل څې د خپلې ولستراوونکو د اړیکو جوړول د ټکنالوژي پی انتقال باندې خبري ورسوله د همي وخت مهم لستراوونکو دا بل مهم لستراوونکو دا د خپلې د اسلامي امارت یو استاد پورپاکي یو رسمي کانفرنس کې شتون لري او هله شرکت کې ندا په خپل یو قسم <مترجم> یو لاستراډونه د د دې نظام په <مترجم> مشهیت باندې دلالت کوي د دې ترڅنګ خپل هوا دواله سره موږ نه ست یوکړي د غوي کوم پختنې جواب سوی د غوي په ذهنیتو بندې کوم کار وسو دا هم یو لاستراډونه ده او هغه علمي کادرونه چې حل تدې له غوي سره کوم لید کاتو کوم خبری اوسوي د غوی را دعوت سل دا هم په بلې ولا ستر اړولنه د نو په مجموع کې ویلای سم ساده سفر یو مثبت سفر او د دې سفر لستر اړولنې تر هغه څخه زیات دي چې کومه لمت توقع دا سايز څومره کې خونساس دي د افغانستان د دښمنانو د سايز تل خونساس وي دي او په دغه سفر کې چې څ سیل تخلق او طويل کېدل او څ سیل تخلق او طويل سوي حتی د جرمني د هوا د کولن ایالت د داخله وزیر په اخر کې یو متواتی کانفرنس ورک اوغې خپل کې دا خبره کړې وسمه نو خبر خو خیر په دې قضيه باندې خبر ول نو اوغې دا وضاحت ورکړي د غونډې کې کوم خبرې د اسلامي امارت کوم نمائنده کړي د ټوله سم خبرې کړي د په حقایق غږېدلې او موږ د په ټولو خبرو کې کوم داسې موضوع پیدا نکړل سه هغه دي د حقایق او خلافې او غديات کوم ملک په چارې کې مداخله وي نو دې غونډې مخنیوي مو قانونا هم نسوي کولای نو د خپل دې هوغو خلق په مخ باندې ودرنځ په اړه د شفوحي خپل ځان افغانان بولی او بیا دلته دغه ناس تولې دغه غوندو دغه سفر په حق لباندی منفي تبلیغات کول یوکس د تاسو د هالان له چارواکي سره ډیر خبر سولاندي باندي کیده دغه عکس حقیقت چوشي او تاسو له دغه چارواک سره عکس اخستې کغه چارواکي له تاسو سره کله سه پنړیوالو کانفرنسونو او دعوته نو کې حلته څوک سفر کی پاسې په دې پیږېسه alternator ناشتي <applause> کیږي مجالس کیږي په مختلفو برخو باندې خبري کیږي خو د ناشته په اخر کې بیا یو تصویر خستل کیږي نو دا د هغې ناشته په اخر کې هغه تصویر او س ماده هالند یعنی نیدرلند د عام رختيال وزیر سره ځین موظعاتو باندې خبري وکړي د کانفرنس په وڅنډه کې په ځین موظعاتو باندې بحث وکړي او د افغانستان په حق باندې موظنه وضاحتونه ورکړي نو په اخر کې مودي یو تصویر واخيستو واخيست تاسو وختګه نو طبعا کلسی څوک دې چا قربوي نو دې قربا غوښتن همدا وی سي دا کار دي اوسې زکه ملما دمره کديسي مناسب نه بولي سي او چاته و استرا سره سوال نظرون خبرګون نه دا وښتاس کل چالت کتل لیل یا څنګه چارواکو بي خبري او خپله خبر نه ول دغه موضوع یو خداسي وی سي, سي حقیقت وي او یو یو موضوع ته تبلیغاتي بنور کول وی باز یو وخت کې د ایسیزي خلک تر سوال لندې راسي هوګي او خبرو کې خو د هېڅ سوال نه پیدا کیږي ځدی دولس ډیر لس ورځې لپاره اورپا تلارسم او هغه په داسه شکل تلارسم سي په ما باندې دي دی هوغه هوا دونو چرواک خبر نوي ځدی یا قاچاقي تلارسم یا دی په بل نوم باندې تلارسم او حلتبه زه کوم کار چې ما په غاړه کې پروت ده په کې لیکل شوی دی د ډاکټر عبدالباری عمر افډا یعنی افغانستان فود رګو ټارټي یعنی د افغانستان د خورودر مل اداره نو دا به څنګه حقیقت لري څنګه به امکان لري سزه په اتریشکي ګرځم ز په سلوواکیا کې ګرځم په بلجیم گرزم، او په هالند او په جرمني کې ګرځم او ګرځم په دغه لونګي او په دغه وسکټو وباسپین لباس کې او هلته په مابند چوک خبر نه وي او دغه سفر د دې ما یو قچاقي سفر وي دادی یو غیر اصولي ستخو چوک سه هلته وسیګي او د مخفي تبلیغات کوي او غو خپل په دې پیږي دوی خپل دغه دا دا پختنه داسې جواب کوي دوی خپل څنګه تللي په کوم دولت کې هلته ګورې د موږ ځینې ځوانان چې اروپا ته ځي په 100 100 مزلون کوي په کښته یو کې یو خو بلخه ل <سؤال> ډېر خطرات سره مخ کیږي په ډېر مشکله او ځای ترسيږي به هلته ځان نسخه کار وکول ځان کار کوي به هغه اسناد چې څو پر کېږي او دیګي اسناد تر لاسه کوي کله کله وخت رتلري نو آیا دا به امکان لري چې یو غیر قانوني شخص په دومره کم وخت کې لاړ شي ولته دا څنګه غونډي کوي چې رسنۍ د پکیوي او په نړیواله کانفرنسونو کې د همغړو لري او بیا د برته په یو سم ډول خپل هيواد ترسم مننه مو چی شه د خپل ادارې پر راس کې تشکر کوی ټول ملت او د اسلامي امارات درنو مشراه ته ډاډ ورکوم چې موږ په پر اخلاص سره کار کوو هغه وظایف چې د ادارې دي هغه په سلسله موږ تطبیقو مننه تاسو لا زینو ځخم تراتون کې پوري مو په پا خدای سپارم خوشاله شوم لا دې له مو مننه